او افسوس خبره زموږ وطن دی عجیبه غونتی وطن دی چې په دې وطن کې د ټولې دنیا څومره آرامیتوبونه چې دې وطن ته راځي. د ټولې دنیا د قادیانیت مرکز پاکستان دی. غټ غټ خلک راځي دلته د آرامیتوبونه دي. د پرویزیت چې کوم دی مرکز دی، د احمدیت مرکز دی، او د فحاشۍ عریانۍ اول د دهریت اثر چې کوم پر وطن باندې شوی، د دهریت اثر په دې وطن باندې شوی. د لیلن پرچار چې کوي ستاسو په صوبه کې کیږي او بیا به شروع په پاکستان کې کیږي، پته نه لګي. د بار نه راځي او هغه به دا خبرې کوي چې زما سره خپل اختیار دی، سره خپل اختیار نشته. دا خو سره قانون نشو. معلومه ده چې په دې وطن کې نه د اسلام قانون شته نه د پاکستان قانون شته، هیڅ قانون نشته. عجیبه ونې کار دی. هیڅ یو دنیا، هیڅ یو وطن پای کې دا خبره چا پلار نشي کولی چې زه د خپل ځان کې مکمل قانون یم او ټول زما په اختیار کې دي. په بل ځای کې دا نشي کېدی. هسې پاکستان دی چې هر څوک وایي زما خپل قانون دی، منفرد وایي زما قانون دی، او پارټۍ والا وایي زما قانون دی، بل وایي زما قانون دی. نه اسلامي قانون شته او نه پاکستاني قانون شته، پته نه لګي. په دې کې اوس قانون نه کړي. د الله لپاره وري او رحم داوا کې په دې کار نه کیږي چې موږ ته شوي چې ځالي جلوسونه راوځي خو راوځي خو چې مغرق دي. خپل کورونو غم وکړي، د دې خپل کلی غم وکړي، د خپل بچو غم وکړي. کور چې ورانیږي، بچی چې ورانیږي، ښځې چې ورانیږي، دا دوه قسمه خلکو نه ورانیږي. یو د خاوند نه ورانیږي، یو د مور نه ورانیږي. خاوند چې کوم دی د ښځې په باره کې چې کوم څه حقوقونه خبر نه دی، دا تپوس نه کوي ستا پرده، ستا جامې، ستا لباس، ستا تګ، ته چېرته ځې؟ نیکې ښځې کار خو دا دی چې ته ورته دعوت ورکړې چې یاره فلانکي ځای کې د تله پکار دی، ته ورته وایې چې څه دیال دي، نه هغه ورته وایي چې په پرده کې درس دی، په پرده کې قرآن دی، په پرده کې بیان دی، په پرده کې دا دی، په پرده کې دا دی. وایي چې ځمه. خو که ته ورته وایې چې هغه مارکېټ ته ځو سودا لایق هلته څوک دي، هلته خو ټول سړي دي، هلته خو ټول فحاشي عریاني، ته هغه ځای کې نه دی. تماغه د ښځې خدا صفت دی چې مسلمانه ښځه. نو خاوند هم دا پکار دی دا تپوس وکړي، او مور دا پکار دی چې پرده نه راچوي په دې خبره باندې. پلار دې پې خبره وي، ورور دې پې خبره وي، مشر زوی دې پې خبره وي، خپل ورور دې پې خبره وي، ماما دې پې خبره وي، تره دې پې خبره وي. چېرې دا کارونه دي، دا غلط فهمي کې ځان اچول نه دي پکار. خو هسې هم غلطي هغه راغلي د کوم ځای کې نه به راغلي، پیسې به اخېستلې، لیکن هغه خپل خلک رانه په خپله په دې کلي کې ورانېږي چې ځان ته د مسلمانۍ کلی وایي، د توحید کلی وایي، د سنت کلی وایي، ځان ته د حیا او د عزت کلی وایي. دا خپل کلی چې کوم دی دا راټینګول غواړي، خپل کور راټینګول غواړي. نو دا یاد ساتئ، کله چې د انسان د نظر نه حیا لاړه نو کاته ختم شو. د دې وجې نه بار بار حدیثو کې راځي استحیوا من الله حق الحیا. امام ترمذي نقل کوي نبی علیہ السلام فرمایي چې پورا حیا وکړي. پورا حیا څنګه پورا حیا وکړو؟ قالوا انا نستحي یا رسول الله، موږ خو حیا کوو. قال ليس ذلكم، وایي داسې نه ده تاسو چې کومه سوچ دی، ولكن من استحیا من الله حق الحیا فليحفظ الرأس وما وعى. حق حیا داره خپل سوچونه صحیح استعمال کا، ګنده کوي ما. وليحفظ بطن وما هوا، دا خپل خېټه د دې متعلق خوراک څښاک حرام حلال تمیز وکړه، د دې حفاظت وکړه، دې حیا وکړه. جبا په قابو کې کا، سترګې په قابو کې، غوږونه په قابو کې کا، خپل سوچونه په قابو کې کا، او موت یاد کو، د هغې هغه زړېدل او رستېدل یاد کا. ومن اراد الاخره ترک زینة الدنیا فمن فعل ذلك فقد استحیا من الله حق الحیا. او دنیا ته معبود مه وایه، دنیا خو شی نه دی. عام طور باندې دنیا نه من راغلی ده، په هغه صورت کې راغلی چې ته معبود جوړ کړې. معبود معنی دا ده د حلال او د حرام تمیز ختم شي. معبود مطلب دا دی ته به دین پرېږدې، ته به جماعت پرېږدې، ته به لمونځ پرېږدې، ته به عبادات پرېږدې، ته به صله رحمي کټ کې، ته ورته معبود وې. بس مال ستا معبود دی، دقې بندګي کې که حرام ملاویږي او حلال ملاویږي. نو د دنیا صفت شوی دی، مدح شوی ده. خیر الدنیا چې کوم دی غوره دنیا ده چې کله حلاله وي څه به وکړې؟ جماعت پہ جوڑ کے، مدرسوں پہ جوڑ کے، غریب لبے اور کے، مسکین لبے اور کے، فقیر لبے اور کے، یو قرضدار لبے اور کے، د غم نه په خلاص کې. خو که فرض که د دین تمیز د حلال او د حرام اوچت شو، نه بدترین شی دی، بیا د انسان دپاره تباهي شی دی.
دې ته ویل کېږي چې حیا الله تعالی زموږ په سترګو کې، زموږ په سوچونو کې، زموږ په فکرونو کې، زموږ په عقایدو نظریو کې، زموږ په وجود کې، زموږ په جامو کې حیا راولي، زموږ په کورونو کې الله تعالی حیا راولي. الله تعالی زموږ کورونه دغه مصیبتونو او دغه پریشانونو او دغه غمونو او دغه خلقو دغه سوچونو نظریونو بچ کړي. او دا وطن دی الله تعالی یو د امن گهواره او د حیا گهواره جوړ کړي. الله دې موږ یو عادل بادشاہ راکړي.